اما جان اسره تويا پدې رکشي کې بچا چاله چکر ورکې امي لمي ان يا لمي دوی له بوا وینځه وخت مو اوس کوم سبق وي مزه وتا دعا کوم چې خدای ان دوانه جانې خشته کړی او زما ما شومان یتیمانانې پر کله ام مرته دعا کوم او زما لري مرګتی ما سره کو زما سره پر کزي بچو ته جوخته کما بسم الله الرحمن الرحیم کدرونو د د رکشې سره د چابیانو سره او د دې کاغذونو سره ز د حماجان بچی کور ته رسیدم حماجان هغه یتیم ګلالې دی چې خبرونه چې سوخ مخکې ما کړې و نو الحمدلله دې ته موږ د رکشو کړه د دې مورم ناسته ده نیایم ناسته ده خورم ناسته ده دا دا پروګرام ما کړو خو چونکه دی خپل کور خو ډیر ورکوټی نو دی ما دلته دی بل کور ته راوستل السلام علیکم جی راش ما جان کنه راش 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 غاله ملو ک مل غاله ملو ک غاله ملو ک غاله ملو ک ته څنګه خی جوړی ها تا چا غزلوی زما سویټر نشتا نه جامې خو در باندې صحیح دی کنه بوټان دیم صحیح دی ها تاله ما سویټر هم وروړی دی ها ټیک تا سویټر دې خوښ دی ورګه چې دا درته زه واچوم ښه دا تا ته زه اچوم ښه ټیک ده خوښه دې ده ښایسته دی که نه دا زیب بمبن کو ښه یخني ده ټیک دی او دې ټوپۍ ته دی خو دا وګوره واو چې دې خو ټوپېم ده که نه ښایسته ده اوس خوشحاله دی ته دا دې خوښ شو او تا چې ماته ویلو چې یاره مونږ له تاسو موټر واخلې چې مونږ له به څوک چلی نو تا له ما دا رکشه واخېسته ښه ټیک ده دې ته خوشحاله څومره خوشحاله ډېر او بوټانو ته خوشحاله ښه او سویټر ته او نو جامو ته دیتم خوشاله ښه ستا امې کومه دا دې نیا ده امې دې کومه ده امې دې دا ده کینه کینه خوراکې ستاسو دې مبارک شي دا ستاسو د ګاډي کاغذونه او دا چابي ټیک ده اوس راته ووایې تاسو ما ته یو خبره کړې وه چې یاره ما د دې خپلو بچو دپاره د دې دپاره ما وینه خرڅوله وینې خرڅېدو ته زه جوړه شوې وم نو ستاسو ټولې خبرې زما په ذهن کې وې زما د رونو خویندو په ذهن کې هم وې نو الحمدلله ستاسو دغه رکشه وشوه زه لږ ډېر لاس امداد وشو د دې بچو دا جامې دې وشوې دغه خلک پوس په دعاګانو کې یاد لري او اوس خو به زړه خوشحاله وي که نه شکر دی الحمدلله ډېره خوشحاله یم چې چا امداد ما سره کړی دی وینځه وخت مونځ کوم او سبق وایم زه به ته دعا کوم چې خدای ان دوانه جانې خسته کړي او زما ماشومان یتیمانانې پر کله ام مرته دعا کوم او زما ډېرې ملګرتیې ما سره وکړو زما سر یې پر کزې بچو ته جوخته کړمه ما نه بچی لرو په دې وجه زه خپوم او شکر دی چې کوم چا هم راله امداد وس کړی دی د هغې زه ورته پنځه وخته دعا کوم دوا کې دا زما وس دی او الله دې تاسو مؤباد خوشحاله ساتي چې زما سر هم پټ کړه زه ډېره خوشحاله یم په دې باندې زه شکریا او ډېره دغې ادا کوم غمونه به نه کوې خورکۍ چې تر کومې پورې مونږ ژوندي وو نو انشاءالله تعالی ستاسو دغه کار وشو د دې نه به ستاسو ته دروازې څه ناڅه راځي او سبا بل ورځ به حماجان رالوی شي که نه دی به ستر شي نو دی به بیا انشاءالله تعالی ستاسو خیال ساتي که نه ولې نه دا زما سر سور دی همدلته زه ناسته یم دا زما ملاتړ دی دوی به ما نه ګټه ورته کوي زه دته ناسته یم سر سپینولو دپاره همدله زه دا عرصه کوم بس الله دې الله به ستاسو مل ملګری وي او انشاءالله تعالی دغه به کیږي دا د حماجان نیا ناسته ده دا نیم تیر ځل دی خو ډېر زیات ژړل دی وي ما سره شل روپۍ هم نه چې زه دې بچي له ورکړم ادې دا رکشه دې مبارک شه خدای دې وبخښه الله دې خوشحاله کړه الله دې کامیاب کړه چې زما لور سره د ماتې مانو نو سره مدد وکړو
چې چا کړی خدای دې خوشاله کړي پنځه وخته مونږ کوم دوا به تکوم دغه زما واسطې نورې وس مې نشته دی الله دې آباد او خوشاله خدای دې په هغه جن کې په کار شي چې کوم ځای کې اړخته دي اوس خو به نوره جاړې نه که نه بس د جړه موسم ختم شو بس ختم شو الله دې تام آباد او خوشاله لري خدای دې کامیاب کړه امین داسې دې چېرته سوچ دې کړو نه ما سوچ هم نه کړی سوچ مې نه کړی زما لور سره به داسې مدد څوک وکړي بس الله دې هغوی کامیاب کړي خدای دې په هغه دنیا کې په کار کړي دا خو پاتې ده دوه ورځې ژوندون دې پاتې ده دا پاتې ده راځه که نه لږ دې خپلې رکشه کې خو کینې که نه راځې راځه له ورګ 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 احمد جانه چې پهلې دې مې وخېږي که نه راځې خورکې راځې له بس ښه دا اوس ښه دا به بند کړې دا هم در پسې دا دې بند کړه ټیک شو احمد جان اوس راته ووایا په دې رکشې کې به چا چاله چکر ورکې امینه مې انیاله مې دوی له به ورکړو امینه مې انیاله مې او بل چاله او بل نو خور او بل بل مې نیکله او ما له به ولې پکې چکر نه راکې پکې درکوم ما پکې کوم خوا بوزي ډېرې تار چار تا ډېرې تا ها ډېرې بازار تا الته بر علي سالي تا خورا کر سچاني زادي اوس په دین چلو تا لا نن وسان مسيدي په لخوا به دا رکشه بس تاسو چلی ستاسو د کورغه رزق په پیروان وي او بیا چې ستاسو کوم ضرورتونه وي کوم د یبر دې نه پوره کیږي ان شاء الله تعالی خورکه دا ستاسو امانتو تاسو ته ملو شو چا هم چې په دې کې خپل لاس امداد کړي دي زما یو خورکه ده په فرانس کې ده نو هغه تاسو ته پر ډیره زیاته جړلې جړې کوله تاسو ته پر خفوه زما ورو خور دی په ناروی کې هغه هم تاسو باندې ډیر زیات خفه شو بل ورو مې دی دوبه کې هم خفه شو نور داسې ډیر رونه خويندې دي نو دغه ټول چې ستاسو د دواګانو نه پنځه وخته ونځي نه نه بوز ان شاء الله پنځه وخته به مونږه یاد ساتو په دعا کې همیشه ها ما سره مرسته کړی او چا زه یاد کړیم په دې غریبۍ کې زه به همیشه یادوم په دعا کې او ان شاء الله تعالی دغه دواګانې قدرمنو په دنیا کې اصل شي هم دغه دعا ده دا بچنګې دا یتیمه ده دا زما دا بچنګې چې کوم دی دا یتیم دی او د یتیم په سر چې چا هم لاس کې خوده د یتیم سر چې چا مرسته وکړه د یتیم سر چې څوک مدرید نو په دې دنیا او په هغه دنیا په دواړو به ان شاء الله تعالی ډیره ستره کامیابي بیا مومي مونږه او تاسو ټول دغه کوشش وکړو چې د داسې بېوسه بې کسه خلکو سره ودرېږو د دې په آبادکارۍ کې خپل حصه واچو د دې سره مرسته وکړو او ان شاء الله تعالی خپل دا دنیا او هغه دنیا توان خسته کو